ملا هیبت الله نظامی لیکو کې د ګډون لپاره 15 شرطونه اعلان کړي. آیا دا هیواد یوازې د طالبانو دی؟ نور جزئیات همدلته وګوري او چینل هم سابسکرایب کړي. اشرف غنی به ویل چې طالبان پرته له خپلو کسانو هیچ چا ته ارزښت نه ورکوي، خو کرزي خلیلزاد او نورو سیاسیونو به ویل طالبان بدل شوي او نورو کدرونو ته هم حکومت کې ونډه لري. اوس ښکاري چې د غنی خبره په حقیقت بدلیدونکې ده. تازه خبر دا ده چې د طالبانو مشر ملا هیبت الله د طالبانو په لیکو کې په ځانګړي ډول امنیتي برخه کې د کار کولو لپاره 15 شرطونه ټاکلي دي. په ننګرهار کې د طالبانو د امنیتي ارګانونو د تصفیې کمیسیون مشر مولوي محمد طاهر مبارز په یوه غونډه کې په دې اړه د ملا هیبت الله فرمان لوستی ویلي دي چې د فرمان له مخې د دغو ځانګړنو لرونکو کسانو د طالبانو په امنیتي لیکو کې پاتې کیدای شي. هغه په مشخص ډول داسې ویلي، دغو صفاتو کې لومړی له فتحې وړاندې د مجاهدینو صف کې پاتې کیدونکي مجاهدین، دوهم چریکي مجاهدین، دریم نفوذي مجاهدین، څلورم د دښمن صف ته لیږل شوي یا د دښمن له صف څخه د اشغال په وخت کې بیل شوي چې وروسته یې درې کاله په رښتینولۍ جهاد کړی وي، او همدارنګه پنځم هم د شهید مجاهد د کورنۍ نږدې خپلوان لکه زوی، ورور یا پلار چې د ښه صورت او سیرت درلودونکی او تاییدي یې د ډلګي مشرانو له لوري شوي وي کولی شي چې امنیتي صفوفو کې خپلې چارې مخته یوسي. ملا مبارز ټینګار وکړ چې دا امر به ډیر ژر د ننګرهار ولایت په ټولو امنیتي ارګانونو کې تطبیق او پلی شي. مبارز وویل چې د کورنیو چارو وزارت اړوند امنیه قمندانۍ په ټولو جستامو کې تصفیه په چټکۍ سره روانه ده، او په هرې ولسوالۍ کې 15 کسیز ګډ کمیسیون هم جوړ شوی تر څو په ولسوالیو کې یاده چاره مخته یوسي. د هغه په وینا د دغې تصفیې موخه د طالبانو په اډانه کې د مغرضو او بدو خلکو پیژندل او له دندو ګوښه کول دي. دا په داسې حال کې ده چې په وروستیو کې د طالبانو له امنیتي ادارو کې د جمهوري نظام د یو شمېر محدودو ګمارل شوو منصبینو د ګوښه کېدو خبرونه ورکړل شوي.